د جهر تروش په باندې روخانه روړ سهار دی په خر د نگرهار کې مخایستا افم منار دی د اسلام رڼا خپرونې د پښتنې او ځواب برخه ستاسو پښتنې او د منار ځوابونه پیغام ورو چې پیغام را لګلې و کې پښتنه دا کړې و چې دا ځین خويندې چې خپلې وریځي هغه نری کوي ځینې خطي وباسي او یا ځینې خویندې هغې د ځایو لاسه یا د دواړو لاسونو یا د یوې ګوتې خاص ګوتې د هغې نوکان غړ پرې دي دې حکم څه دی نو د وریځو یختان نری کول او د هغې نه ځینې یختان ویستل دا ګناه ده او تغییر لخلق الله دی حدیث کې راځي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم زنانه چې ځینې کارونه کوي چې په هغې کې لعنت ویلی دی نو یو النامصه والمتنمصه هغه زنانه چې خپل وریځې نری کوي او چې کومې زنانه ته وایي چې زما دپاره دا ځګې نه دا یخته وباسه نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم دغه کومې زنانه دپاره چې یخته وباسي په هغې هم لعنت ویلی دی او دا کومه زنانه چې له دغه یخته وباسي په هغې هم لعنت ویلی دی نو په دې کې تغییر له خلق الله دی او دا حرام کار دی دا جایز نه دی چې انسان دغه وریځې چې الله تعالی څنګه پیدا کړي چې د هغې کې تغییرات راولي او هغه یخته ناری کوي او ځینې یخته ته وباسي او هغه نری د سپومۍ په شکل باندې پاتې شي دغه زنانه کله کله د کار کوي د ډول د پاره خو دغه په شریعت کې حرام کار دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دا شان کار کوونکو باندې لعنت ویلی دی نو کومه زنانه چې له دغه یخته وباسي په هغې هم پیغمبر صلی الله علیه وسلم لعنت ویلی دی او کومه زنانه چې وایي چې زما لپاره دا یخته وباسه په هغې هم لعنت ویلی دی نو په دواړو یې لعنت ویلی دی نو دا سخته ګناه ده مسلمان زنانه چې ځان ته مسلمان وایي د الله د لعنت یې ځان وساتي او دا کار دی نه کوي بل چې ځینې زنانه حتی کې چې ځینې سړي هم د ګوتو ځینې نوکان او یا یو نوکه غټ پرېږدي نو د شریعت کې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم پیترتی سنتونه چې موږ مخکې د هغې درس ورکړی وو پیترتی سنتونو کې یو پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي چې و تقلیم الازبار نوکان کټ کول او پرې کول نو په دې کې د ټولو نوکانو کټ کول او پرې کول واړه کول دا پیترتی سنت دي څوک چې یو نوکه او یا ټول نوکان دغه شان غټ پرېږدي هغه د سنت پیترت سنت نه خلاف دی او اوس زمانه کې چې زنانه یا ځینې سړي دا کار کوي هغه د یهودینو د منصارا او د مشابهت د وجې نه دغه کار کوي چې نور څوک یې په ټي وي تلویزیونو کې یو څه بل څه کې لیدلي دي د هغې هغه شانې کار کړی دی نو دا انسان یې هم کوي نو دا د پردو سره مشابهت دی او څوک چې د اغیارو سره مشابهت کوي پیغمبر صلی الله علیه وسلم څوک چې چا سره ځان مشابه کوي قیمت کې به هم د هغې سره په ډډه کې شمارل کیږي نو دا یو حرام کار دی نوکان د سړی او ښځنه د هغې دپاره پیترتي سنت دی دی چې هغه ډېر اوږده نه کړي د ټول لاس نوکان دي او که د پښو د ګوتو نوکان دي هغه ټول چې د څلوېښت ورځو نه شي وانړی او دې نه مخکې مخکې هغه بونډیکي باډۍ کې که څوک دې خلاف کوي دا د پیترت سنت خلاف دی یو حرام کار دی او د الله دښمنانو سره ځان مشابه کول دي الله دې موږ د الله د دښمنانو د مشابهت نه وساتي د شاکر الله ورور پوښتنه دا وه چې د جمعې ما خطبه چې کله سړی د جمعې خطبه امامه نو په هغه وخت کې چای څښدل او یا چای څښدل او یا خبرې کول څرنګه کار دی محترم وروره یو خپله چې دا څوک چې خطبه وایي امام چې دا خطبه وایي که هغه چا سره خبره وکړي د څه شي تپوسې وکړي یا ته وایي چې دا کار وکړه او یا څه ضرورت پیدا شي اوبه یا څه ضرورت پیدا شي او د ضرورت وینا باندې دغه وس کدله یو ګوټې وکړه نو دا پروا نه کوي خو د بل چا خبرې جایز نه دي که امام چې خطبه وایي د جمعې خطبه په دې حالت کې به نور انسانان خبرې نه کوي ځکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي چې کله امام خطبه وایي او په دغه وخت کې څوک یو منکر کار کوي هم که چا ورته وویل مثلا څوک خبرې کوي تا ته وویل چې چپ شه نو په قد لغه دې سړی لغوه او بې پروي کار وکړو یا چې د مخ ثواب لغوه شه نو د خطبې په حالت کې به څوک خبرې نه کوي خو که امام سره څوک یو خبره ورته وکړي چې امام سره داسې پوښتنه ده یا داسې کار دی یا دا دعا وکړه او یا امام چانه یو مطالبه یو خبره ورته وکړي نو هغه بیا پروا نه کوي خو نور خلک به د امام خطبې ته غوږ دي په دغه وخت کې به خبرې هم نه کوي او نور نفلې مونځ به هم نه کوي سیوا دینه چې کله که څوک جمعه ته داخل شو امام خودوی صرف دو رکاته هغه هم به ډېر اوږد کوي نه د هغې نه علاوه نور به غیر کینی او خطبې ته به غوږ دي دې ورور بله پوښتنه دا وه چې منځه کې وسوسې راځي د هغې څه علاج دی نو محترمه وروره د انسان ژوند چې دی هغه امتحان ژوند دی او شیطان کوشش کوي چې انسان ته هر وخت کې وسوسه ورواچوي خو خاص کر منځه کې چې انسان رب ته ودرېږي او رب ته ډېر نږدې دی په دې حالت کې شیطان کوشش کوي چې په هغې باندې مونځ ګډوډ کړي او په څه باندې پوه نه شي او تر دې پورې چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي چې کله دا انسان فکر نه چې ما دوه رکاته وکړه خو درې مې وکړه او څه مې وویلې نو د هغې یو علاج چې انسان قوي توکل پر رب باندې وکړي او نیت چې دا وسوسې راځي دنیا کارونه شغلونه هغې کې ډېر سوچ او فکر نه کوي
او په تقدیر باندې ایمان چې الله زما لپاره څه مقرر کړي هغه رسیږي، مرګ دی او که ژوند دی او که مالداري ده او که غریبي ده. او بل چې کله انسان ته که دا وسوسې شروع شي او ته ډیریږي، نو د هغې علاج دا دی چې رسول صلی الله علیه وسلم فرمایي کله چې مانځه کوي انسان ولاړي او دا وسوسې ورته ډیرو شي، مونځ پرې شیطان ګډوډ کوي، نو دا انسان دی اعوذ بالله ووایي. نو یو علاج دا چې اعوذ بالله ویوه، او دویم دا چې چپ طرف ته خپل چپ طرف ته اعوذ بالله چې دوی ویله درې کاره ته توف توف لاړې لږ شانې توکه، نو په دې سره شیطان وسوسه هغه د انسان نه ربالعزته ختموي. نو علاج یې دا شه چې کله که دا وسوسې ډېر شي او انسان کې خطر و چې مونځ پرې ګډوډ کړي، اعوذ بالله دا دې وایي، او په هغې پسې د درې کاره ته چپ طرف ته، ښي طرف ته نه نو مخ طرف ته، بلکې چپ طرف ته دې درې زره توف توف وکړي چې لږ شانې لاړې دوی توکي، چې په دې شیطان وسوسه د پکیږي او شیطان په هغې سره ذیله کیږي. دې خور یو خور پوښتنه دا وه چې د نپلي مونځونو وختونه کم دي، لکه د اشراق مونځ شه دارنګې نور مونځونه. نو محترمې خورې، د اشراق مونځه د څاخ مونځ چې دی، کله چې نور سار کې نور چې راښکاره شه او یوه نیزه د راختلو لږ شانې پورته شه، پاو لس منټه پاو وخت چې نور راوخته، د هغې نه وروسته بیا نپلي مونځونه دې وخت شروع دی، جایز دی تر زوال د وخته پورې، او زوال چې نور د اسمان په منځ کې ودرېږي، نو اسمان په منځ کې چې ودرېده دغه وخت کې چې زوال ټیم دی او سوری دی بل طرف ته ګرځي، نو په دغه وخت کې یو پا وخت بیا صبر کول چې زوال وشي، د هغې نه وروسته بیا نپلي مونځ جایز دی تر دې پورې چې د غروب د نور د پرېوتلو وخت راشي، مازیګر اذان وشي نو هم مونځ جایز دی، خو چې مازیګر مونځ وکړه بیا دې څوک تحري د نپلي مونځونه نه کوي، خو بیا د نور پرېوتلو وخت کې اشد کراهت وخت دی، په دغه وخت کې بیا څوک مونځونه نه کوي تر دې چې نور پرېوځي، چې نور پرېوته نو دې سره ماښام شروع شه، نو بیا پرځي مونځ هم جایز شه او نپلي مونځونه هم جایز شو، او دا بیا جایز دی، جایز دی تر سبا د راختلو پورې. نو دا ټول وختونه چې دي د نپلي مونځونو وختونه دي چې سړی پکې هر نپلي مونځ کوي هغه جایز دی او کیږي، صرف د درې وختونو حاضي وساتي چې په دې کې دې نه کوي. یو کله چې د سبا فرض مونځ وکړه د هغې نه تر نور راختلو پورې د صبر وکړي چې نور راوخوته، خاص کر د نور راختلو وخت کې سړی صبر وکړي چې هغه وخت کې نپلي مونځونه کوي تر دې چې نور راوخېږي او لږ شانې جګ شي، او بیا د زوال په ټیم کې او دریم کله چې د مازیګر مونځ کوي د هغه نه د نور پرېوتلو پورې، خو اشد کراهت چې بیا نور پرېوځي په دا وخت کې بیا ډېر کراهت لري. د دې نه علاوه نورو ټولو وختونو کې نپلي مونځونه چې دی هغه جایز دي او څه پروا نه کوي، هر وخت کې چې څوک کولی شي ډېر ثواب او اجر لري او ملایکې هغې ته حاضرې کیږي. په دې خوره بله پوښتنه دا وه چې کله اذان که وشي نو د واره د زنانو دپاره دا جایز دي چې هغه فرضي مونځونه وکړي، که نه انتظار به کوي چې جمع نه شوي نو د هغه دپاره فرض مونځ نه کیږي. ځینې خلک وایي چې جمع نده شوي نو تاسو مونځ نه کوئ. نه خورې، کله چې د مانځه وخت داخل شي، مثلا د ماسپښین مانځه وخت چې دی هغه کله چې زوال وشي د زوال نه وروسته د ماسپښین وخت داخلیږي، نو چې دغه وخت داخل شي که تا اذان اورېدلی هم نه دی او چا اذان کلی هم نه دی، د اذان وخت هم شروع شه او د مونځه وخت هم شروع شه، نو که چا اذان کلی هم نه دی دپاره مونځ جایز شه، ځکه وخت د مانځه داخل شه. او د اذانه سره د واره که څوک چې د مانځه ټیم داخل شوی دی یقیني او اذان شروع شه او څوک د مانځه سره د واره زنانه مونځ کوي پرځي مونځه هغه هم کیږي، څه پروا نه کوي. دا لازمي نه ده چې دا انتظار وکړي چې کله په جومات کې جمع وشو نو د هغې نه وروسته مونځ وکړي، نه دا خبره خطا ده، بلکې غوره دا ده چې په اول وخت کې مونځ وشي، نو ځایونه چې وشو دغه څه د واره زنانه کولی شي چې هغه خپل مونځ شروع کړي او پرځي مونځونه وکړي، او د الله تعالی کومه ذمواري پرېږدي چې د هغې په غاړه باندې واچلې ده هغه دوه وخته ادا کړي او سر ته ورسوي. د دې پیدا محمد ورور د هغې پوښتنه دا وه چې مړی دفن کړی شي او قبر کېښودلی شي، نو د هغه په قبر باندې څه شین چیز چې واخه یو شبل شه ګیا پکې یا یو شین چیز کې خودله قران حدیث کې دی ذکر شته کنه شته ثبوت شته کنه شته. محترم وروره، رسول الله نن دومره نقل دی چې پیغمبر صلی الله علیه و سلم یو ځله د څه قبرونو په خوا باندې ورته تیرېده، نو پیغمبر سلام صحابه ته ویل چې انهما لا يعذبان وما يعذبان في كبير، دې دوه کسان له عذاب ورکول کیږي په دې کار کې چې هغه په دې باندې عمل کوي کې ګرام دې کار نه بیا ویل چې یو کس چغلی بازی کوله او د دوی هم تش متیازو نه ځان نه ساته، نو د هغې په وجه باندې دې انسانانو دونو ته په خبر کې عذاب ورکول کیږي. بیا پیغمبر هم د کجوري یوه څانګه راواخیستله هغه یې نمایي کړله شنه څانګه وه او نمایي په یو ودروله نو بل باندې، او بیا پیغمبر هم ویل چې کیدای شي چې الله تعالی دې نه عذاب سپک کړي ما لم یی باسه تر څو پورې چې دا وچ شوي نهوي. نو پیغمبر هم دغه عمل کړی دی، خو د هغې نو پیغمبر هم د نورو صحابهو سره یا نورو قبرونو سره یا د صحابهو چې هغه کله قبر مړی دفن کړي او خاورې پرې واړوي په هغې باندې وروسته څه شین شه کېښودل، دا د صحابهو د هغې عمل نه و، صرف د یو بل صحابي نه هم نقل دی چې هغه وصیت دا کړی و کله چې زه مړ شومه دفن هم کړم زما په قبر باندې یو شین ډکی یو څه شی د کجوري څانګه هغه ودروئ. خو دې نه علاوه دا څه سنت عمل نه دی،
کوي نو پیغمبر صلی الله علیه و سلم زمانہ کې ډیر مړي کېدل ډیر کسان دفن کېدل د صحابهونه باندې قبل پیغمبر صلی الله علیه و سلم په دغه قبرونه باندې کړی و پیغمبر صلی الله علیه و سلم دغه عمل نه وکړ نو دا څه سنت عمل نه دی او نه په خبر باندې دا څه دونه کې خودل دا غیر څه امر راغلی دی صرف خبر چې دغه د مړي کور دی نو که په هغه باندې ګیا او نور څهونه راختري څهونه ورما چې معنا دا هر څهونه چې د رب العزت تسبیحات وای نو شنه واخه نور چیزونه چې هغه تسبیحات وای په دې خاطر باندې خدا ته خاصونت عمل نه دی بلکې دا کمی خاوري چې انسان په قبر پرتی دی او کانی تیګ پرتی دی هغه در بل تسبیح وای ځکه چې الله تعالی فرمای و ان من شیء الا یسبح بحمده ولکن لا تفقهون تسبیحهم الله هیڅ شی نشته مگر هغه در بل تسبیح حمد او تسبیح وای نو دا څه سنت عمل نه دی چې په قبر باندې څه خاص شی کې خدای شي یو لارګیا یو بوټه یا یو ونه چې هغه دې کې خدای شي دا څه سنت عمل نه دی خو که څوک ثواب نه ګڼي وایي دي څه پروا نه کوي خو لازمې دې هم نه ګڼي سنت دې هم نه ګڼي او څه ثواب هم پکې نه ګڼي دې بل ورو پوښتنه دا وه چې کله که یو انسان په شکر مرض اخته شوی دی مثلا هغه ادرار تش مې تیز د هغه کنترولولی نه شي د هغې نه همیشه دپاره څاڅکې کېږي نو هغه د مانځه او د اسه سره څرنګه کار وکړي محترم وروڼه کوم انسان چې داسې مرض ولري چې د هغې نه همیشه او دس ماتوونکي څیزونه خارجېږي وینه شوله یا د زنانه چې بیماره یو د هغې نه وینه خارجېږي یا د پوزې ماتوالی یا ځینې درسو نور عملونه یا دغه تش میتیز او ادرار شو مثلا نو په دې حالت کې چې انسان یې کنټرولولی نه شي د هغې دپاره د شریعت فیصله دا ده چې دغه انسان کله چې د مانځه وخت راغی ځان دې سپا په دغه وینځي او بیا د نور اودس شروع کړي اوس که د اودسه په منځ کې دې نه دغه څاڅکي کېږي او یا اودس یې وکړه د هغې نه وروسته کېږي نو په دې سره دې اودس ماتېږي نه بیا دې مونځ هم شروع کړي صرف دې په خاطر باندې چې نور جامې بېلمازه نه شي نو خپل دغه زیګینې ته چې د هغې نه دغه نجاست راوځي هغې ته څه ټوټه او کاغذ شکې ښودل چې نور جامې بېلمازه نه شي او په دغه طریقه باندې هغه مونځ هم کوي اگر که د مانځه په داخل کې یا د اوداسه نه ورپسې متصل د هغې د خارجي څیزونو کې د بدن نه خارج شه په دې سره د هغې اودس ماتوونکی نه حسابېږي او دا فرضي مونځ هم کولی شي او نفلي مونځ هم پرې کولی شي تر دې پورې چې د مانځه دغه وخت وځي او انسان بر اودس ماتوونکی څیز د هغې نه حاصل شوی نه وي نو چې د مانځه دغه وخت ووته بیا د انسان دپاره پکار چې بل نوی اودس وکړي نو په دې طریقه باندې ربالعزت د هغې دپاره دا اسانتیا راوستلې ده چې دا کولی شي چې په همدغه حالت کې اگر که دغه نه دغه څیزونه خارجېږي دا دې په طاقت کې نه دي نو دا د اودس وکړي او بیا دې ځان ته لږه ټوټه چې کېږي چې نور جامې نه پرېتېږي او بیا دې مونځ شروع کړي همدغه شانې څنګه چې مونځ یې هغه دې کوي او که د مانځه په داخل کې دغه څاڅکي دغه څیزونه راځي په هغې سره د هغې اودس ماتوونکی نه حسابېږي بلکې دا په دغه مونځ هم کولی شي نفري مونځ هم کولی شي تلاوت هم پرې کولی شي خو د بل مانځه وخت چې راغی بیا د هغې دپاره نوی اودس وکړي د عبدالله ورور پوښتنه دا وه چې اوداسه کې مسنون اذکار کوم دي چې سړی په هغه په اوداسه کې وکړي نو محترم وروره یو ذکر چې د اوداسه په اول سر کې بسم الله ویل دي لکه نن درس کې مونږ ویلې چې بسم الله والحمدلله او یا یوازې بسم الله ویل چې د اوداسه په اول سر کې ځکه دا یو حدیث کې ذکر شوی چې پیغمبر صلی الله علیه و سلم فرمایي چې دا هغه چا چې د بسم الله ونه ویله د هغې اودس نه کېږي نو یو ذکر په شروع کې بسم الله ویل او دویم چې د پیغمبر صلی الله علیه و سلم ثابت دی هغه دا چې کله اودس ختم شي نو چې اودس ختم شي د هغې نه وروسته اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شریک له اشهد ان محمدا عبده ورسوله دا دعا چې انسان وایي پیغمبر صلی الله علیه و سلم د جنت اته دروازې ته برسېره کېږي او دې سره ځینې نور ذکرونه راغلي چې تفصیل بیرته کېږي خو معنا دا دوه قسمونه ذکرونه په اوداسه کې صحیح ثابت دي یو د اودس په شروع کې چې هغه بسم الله ویل دي دا الله ذکر دی د الله نوم یادول دي او دویم چې کله اودس خلاص شي د هغې په آخر کې دغه د شهادت کلمه چې هغه ده یا ځینې نور دعاګانې دي چې انشاءالله تفصیل به وروسته راځي چې کمې کمې دعاګانې د پیغمبر صلی الله علیه و سلم د هغې تفصیل به راځي عبدالملک ورور داسې پوښتنه کوي کله چې انسان ځینې خلک که ذکر کوي نو په چپ لاس باندې ذکر کول څرنګه دي په چپ لاس باندې اذکار کول څرنګه دي یوه پوښتنه دا ده نو ذکر کول د ګوتو په سرونو باندې چې کوم کېږي ځکه سنت عمل چې پیغمبر صلی الله علیه و سلم د مانځه نه وروسته تسبیحات ویلې نو رؤوس الانامل یا عقد الانامل نو هغه د ګوتو دا سرونه چې دي هغې ته انامل وایي داخلنی بند چې دی نو په هغې سره ذکره او بیا د داود حدیث دی چې پیغمبر صلی الله علیه و سلم دغه ذکر چې کړی په ښي لاس سره یې کړی دی نو انسان له پکار دي چې دا په ښي لاس سره وکړي او په چپ لاس سره یې ونه کړي د دې وجې نه چې دا په دې ښي لاس باندې دغه ذکر کېږي قیامت کې به دغه انسان ته رڼا چې ورکول کېږي د قیامت ورځ باندې چې هغه پرې روان دي او پرې صورت باندې پروځي نو دغه رڼا به انسان ته په ښي لاس کې ورکول کېږي نو پکار ده چې هغه په ښي لاس باندې دغه ذکر وکړي دې ورور بله پوښتنه دا وه چې کله اذان شروع وي نو په هغې کې سلام اچول څرنګه دي نو چې اذان شروع وي په دې کې هم که چا سره مخامخ شي سلام په هغې باندې چلی شي او خاص کر کله که د هغې د پوت کېدو خطر چې انسان ستا له خوا نه تېرېږي او لرې ځي
او کته انتظار کې چې ځان خلاص شو دغه نو سلام اچما نو دینه خدا ده چې پمدا وخت کې سلام واچو او علیکم سلام وای او نور اذان ته وکی دی اذان ته انکه چې څنګه وای اما شان ته وی چې ریسه تفصیل لذی چې په ما سم فرمای کړه چې تاسو اذان اوري نو مؤذن چې څنګه کلمات او یا شان تاسو می وای او بیا د پاغه په اخر کې درود او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دغه هغه دعا وسیله لغختل چې ان شاء الله روسیه تفصیل لذی نو دا څه پروانه کوي چې د اذان په وخت کې اذان شروع دی څوک سلام واچي او علیکم سلام وای دا څه پروانه کوي دې خو پوښتنه دا و چې اوبه په لار سره اسکدل ترنګ حکم لري او په چپ لاس باندې اسکدل ترنګ حکم لري نو په لار باندې اوبه شریعت دا ادب دی چې انسان په ناسته باندې او په درې ځله باندې اوبه وسکي په قلاره قلاره باندې یو ځل خولې ته کې بیا لري کې د خولې نه ښه سا واخلي دویم ځل باندې بیا په درېیم ځل باندې او په اوله کې بسم الله وي او په اخره کې د الله تعالی حمد او د هغې شکر ادا کړي دا سنت عمل دی نو خو که په لاره باندې څوک اوبه وسکي ځینې حدیثونه کې سخته منع راغلې ده د مسلم حدیث چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمای که چا په لاره څوک اوبه وسکي هغه دې بیرته قی کړي خو ځینې حدیثونه کې دا هم ذکر راغلی ده چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم کله په لاره څوک اوبه وسکي یو خاص کر د زمزم کله چې حج کوو د زمزم اوبه راویستلې د کوینه نو هغه په لاره سره وسکلې او یا کله چې اودس کړی د هغې نه وروسته ودرېدلې او لږ شانې اوبه هغه یو ګوټ په ولاړې سره کړی دی د دې وجه نه عبدالله بن عمر هغه فرمایي کنا ناکل ونحن نمشي ونشرب ونحن قیام علی عهد رسول سلم د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په زمانه کې مونږ خوراک کله کوو په لار به سړی روان خوراک بیا کوو او دارنګ کله کله به دا عادت و چې ولاړ ووسکېدلې خو غوره عمل چې دی هغه په ناستې سره خوراک اسکاک او اوبه سکدل په ناستې سره دا غوره او سنت عمل دی خو کله کله که په ولاړې سره وشلو پروا نه کوي خو انسان له پکار دی چې په ناسې سره کولی شي اسکدلی شي نو هغه ونه درېږي ځکه د ځینې حدیثونو کې ته سخته منه راغلی دا په چپ لاس باندې خوراک اوبه اسکدل یا خوراک کول نو دا خو حرام کار دی ځکه حدیث کې راځي رسول سلم فرمایي چې لا تاکلوا ولا تشربوا چې تاسو خوراک او اسکاک په چپ لاس باندې مه کوئ ځکه په ان شیطان یاکل واشرب بشماله شیطان چې دغه په چپ لاس باندې خوراک او اسکاک کوي نو د مسلمان عادت دا چې هغه که خوراک دی او کسکاک دی بلکې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د هغې عادت ده او چې عشر فرمایي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم کان یحب الطیامن فی کل شی فی تنعله و ترجله و فی طهوره و فی شأن کلی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په هر کار کې ښی لاس دا غوره کاوه خوراک سکاک حتی که سر یې ږمنځاوه نو هم اولنی ښی طرف که پیزار یې غوستم هم اول ښی پیزار نو خوراک دی او کسکاک دی په لاره باندې تګ دی او که دارنګه چاته چې شور کولې چې غسل دی دا ټول په خلاص باندې دا د خلاص حق دی چپ لاس دې پاغي باندې او د سوچول او ځان صفا کول او ځان انزل دا د چپ لاس لپاره دی او دا نور کارونه چې کم د کرامت او د عزت کار دی دا د خلاصي خو بیا پاغي کې خاص کر خوراک اوسکا چي دی په ما سم ډیره سخت منه کړی دا او دا ویلي چې دا د شیطان کار دی چې څوک په چپ لاس باندې خوراک کوي او بلکې کوم انسان چې راغلی په چپ لاس په ما سم خوا کې خوراک شروع کړي نو په ما سم دا غیر اصل کې نیولای دی او یو کس چې په تیزه باندې دروانو او دا چې په خوراک لاس کته کې او بسم الله نه دی ویلو یا په چپ لاس باندې شروع کړي پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا غیر لاس نیولای دی او وای چې په دې شیطان غواړي چې هغه په دې خوراک ځان شریک کړي نو کوم انسان چې خوراک بسم الله ونه ویله یا په چپ لاس شروع کړه شیطان هم د خلکو څخه په دا خوراک داخليږي خو کله چې بسم الله ویله او په خلاص خوراک نو بیا شیطان دا غینه محرومه دا غینه خوراک نشي کولای نو د شیطان د مشابهت نه دی رب منګو ساتي او مسلمان د الله توفیق ورکي چې ټول کارونه د سنت برابر خوراک سکاک چاته شي ورکول او هغه سره ټول په خلاص سره وشي کله چې انسان په مانزه کې سهو شي نو دا غي سهو طریقه چې د مانزه په اخره کې چې اخیرنۍ قاعده د کله چې پاغه باندې کینی عبد السلام ګرځول و خراوي نو سلام لا منار راځي او ګرځي به به دوسی دی وکی او یاد سلام د ګرځول نو مخ کې چې ځنه حدیثونه کې د ضرر ما قول دی چې اول بلا شي دو سجدي بو کې به ورا پاتې یو سلام به وګرځي نو هم دای طریقه ده صرف دو سجدي دی چې څه خطا شولې دو سجدي خو صرف دې لپاره چې ځنه علما چې دا حدیث چې د سلام نه د سجدو نه مخ کې سلام نو دا هم په حدیثونه کې راغلی سیده چې سړی سلام وګرځي به سجدو تخته شي دو سجدي وکي به را پورته شي او دا هم رسول سم نه صحیح ثابت دی چې کله پیغمبر صلی الله علیه وسلم سهوه شوه دی نو داسې هم کړی ده چې مونځ یې اخره ته رسولې دی به الله اکبر کړی دی دوه سجدې کړي دي او چې سجدونه راپورته شوی دی نو بیا یې سلام ګرځولی دی نو د سجده سهو همدغه طریقه چې مونځ یې اخر ته ورسو همدا شانې دوه سجدې الله اکبر دوه سجدې
لکه مازکه چې کوم ترکه سجده کیږي چې بیرته راپورته شو السلام علیکم ورحمۃ اللہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ دا سلام شو او د زور ما پنیز باندې چې هغه اول سلام ګرځول بیا دو سجده او بیا تحیت الله بیرته سر نه وای دا هم په ځین روایتونو کې راځي خو اکثر روایتونه او صحیح روایتونه چې کوم دي په هغه کې صرف چې انسان دا وکړي دا وله پوره ده چې په آخره کې دو سجدې وکړي او بیا سلام وګرځي دغه دواړه سجدې د صحې په ځای باندې جبیره کیږي او د هغې په ځای باندې کار وکوي دا یې طریقه یې پوره ده لا منار راډیو